یوازې بی ارزښت لوبي نه دي. با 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 د پټ پټونی لوبا او هغه لوبي چې ستاسو ماشوم کولای شي ستاسو د غږ پیخي وکړي، دوی ته به د ژوند مهم مهارتونه لکه حافظه او اعتماد پر زده کړي. هره شیبه چې تاسو یې نن له دوی سره په اړیکه خبرې او لوبې کولو تیروئ، د دوی د راتلونکي شخصیت جوړونکی دی. لنډې او جوړونکې شیبې د خپل ماشوم د ودې او پرمختګ په اړه د سلګونو ګټورو نظریاتو د ترلاسه کولو لپاره همدا اوس د زه او ماشوم مې اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ.